د چترال پسیمه کې آباد کیلاش اقلیت له صوبایي حکومت غوښتنه کړې ده چې د سینټ په راروانو ټاکنو کې دي د هغوی د اقلیتي ټولنې نه یو سینیټر وټاکلی شي. دې لړکی په پېښور پریس کلب کې د زیارت په ورځ په یو خبري کانفرنس کې د کیلاش اقلیت استازو د پاکستان تحریک انصاف په مشرۍ له صوبایي حکومت په سینټ کې دوی ته د غړیتوب ورکولو غوښتنه وکړه. په خبری کانفرنس کې د کیلاشیانو یو استازي وزیرزاده مشال ریډیو ته وویل کریسچن عیسائی سیک چې کوم اقلیتی برادری دی هغه ته خو هر پارټی نه نمائندګي ملو شي دی. اوس هم صوبایي اسمبلی کې دوه عیسائی کریسچن دی، یو سیک کمیونټی نه دی، یو قومي اسمبلی کې هندو هم دی. نو موږ وایو چې دا به موږ ته هم یو نمائندګي ملو شي د اسمبلی کې سینیټ کې. دا کیلاش لپاره ضروری نه دی، دا پورا پاکستان لپاره ضروری ده. د دې نمائندګۍ د وجه دا یونیک کلچر چې کوم دی، لیونګ سیویلایزیشن چې کوم دی، دا به پرزرو شي. دا یونیسکو موږ ډیکلیئر انډیجینس کمیونټی یو. د دې پرزرویشن تر هغه پورې ممکن نه دی چې کله پورې د پالیسی جوړ نشي او پالیسی څنګه به جوړ شي زموږ نمائندګۍ د اسمبلی کې ونشي. په دې خبری کانفرنس کې د چترال د مسلمانانو ځنی استازو هم د کیلاش اقلیت د دې غوښتنې ملاتړ وکړو او د چترال یو پخوانی تحصیل ناظم سرتاج احمد په دې لړکی مشال ریډیو ته وویل او دې ته وس پورې 4000 کمو بیش د دې آبادی ده او ټوله پاکستان کې نه ټوله دنیا کې خلک کلاش کتو ته راځي، هر کال راځي او فیسټیول کې فیسټیول کې هغه کم چې هغه یونیک کم چې هغه کلچر دی، مذهب کم چې دی، هغه ګوري هغه باندې کتابونه لیکلي شوي دي. خو هغه ته وس پورې پاکستان جوړېدو نه وس پورې رائټس نه ملاو شوي. اوس موږ غواړو چترالیان پاسې دلی دي چې موږ خپل رونو ته دا رائټ وګټو، څنګه چې پښتونخوا نوم تاسو وګټلو موږ غواړو چې کلاش کلچر ته موږ د دې نوم وګټو. جی موږ خو یو پاټی نه، یو کس نه، موږ ټول لس لکه خلک چترالیان ټول مطالبه حمایت کوو. د دوی وینا وه چې په چترال کې د یوې غونډې پر مهال د پاکستان تحریک انصاف مشر عمران خان د کیلاش اقلیت سره وعده کړی وه چې هغې لبه په سینټ کې نمائندګي ورکوي او دا مهال تحریک انصاف د سینټ په ټاکنو کې د پښتونخوا صوبې نه د برخې اغیستلو اعلان کړی دی او په کار ده عمران خان خپله دغه ژمنه پوره کړي. غلام غوث، مشال ریډیو، پېښور.